City of stars, are you shining just for me? دا ځل د اسکار د جایزې لپاره تر ټولو زیات نوماندان د لالا لینډ په نامه له امریکایي فلم څخه ټاکل شوي دي. په دغه فلم کې د غوره موسیقي او غوره سینمایي اړخ ترڅنګ اوښکې تویونکې کیسه هم رانغاړل شوې ده. خو اوس پوښتنه دا ده چې آیا په رښتیا هم د دغه فلم څخه د اسکار د جایزې لپاره باید 11 تنه ونومول شي؟ د هالیووډ په تاریخ کې له یو فلم څخه په دومره شمیر کسان یوازې 2 ځله نومول شوي دي چې یو یې د 1950 میلادي کال یو ډرامه وه او دوهم په 1999 میلادي کال کې د ټایټانیک فلم وه. په جورج میسن پوهنتون کې د فلم او سینما مشره جونا چاسلر وایي په اسکار جایزې باندې د هغې باور یو ځل بیا ځکه زیات شو چې دا ځل پکې له سپینانو سربیره د لږکیو له فلمونو څخه هم لوبغاړي نومول شوي دي. موږ پوهیږو چې هیډن فیګرز یا پټو سیرو په نامه یو فلم دا مهال نومول سوی چې شایي چې د اسکر جایزه هم وګټي. دغه فلم د یوې رښتینې کیسې پر مټ جوړ شوی په کومه کې چې 3 تور پوست امریکایانې د ناسا له ادارې سره مرسته کوي چې لومړنۍ امریکایي بیړۍ فضا ته او بیا سپوږمۍ ته واستوي. دغه فلم ته ډېرې رایې ورکړل شوي او اوس د اسکار د جایزې لپاره نومول شوی دی. له بلې خوا سیاسي حالات هم کولی شي په فلمي نړۍ بې اغېزې پاتې نه شي. ولسمشر ټرمپ د کډوالو په برخه کې یو شمېر نوې پریکړې وکړي او د کډوالو دغه ستونزو باندې بیا فلمونه هم جوړ شول. د بیلګې په توګه د ایټالیا د لمپدوسا په ټاپو باندې د کډوالو ستونزې او د هغوی ژغورنه. جونا چاسلر وایي This is a moment for documentaries, it really is. So the more questions and attention they get, the better for me. دا وخت د مستند فلم یا ډاکومنټري د جوړولو دی. څومره چې په دې برخه کې پاملرنه کیږي او په اړه یې پوښتنې راپورته کیږي نو هغومره ورسره سینما نوره هم وده کوي. د کډوالو په اړه د اصغر فرهادي فلم هم ښایي د ټرمپ لخوا په کډوالو باندې د لګېدلي بندیز له امله ډېر مخکې ولاړ شي. دغه ایراني فلم جوړونکي ویلي دي چې حتی که امریکا ته پرېښودل هم شي نو دی به په اسکار جایزه کې برخه وانخلي. په هر صورت میرمن چسلر هیله څرګندوي چې د اسکار جایزې به دا ځل زیاتې د لږکیو یا اقلیتونو فلمي لوبغاړو ته ورکړل شي. هغه چاته که په رښتیا هم داسې وشي نو دا به د هالیووډ د برخلیک لپاره نور هم ګټور ثابت شي. Give me a hit.